بس عبد المنان ورور دا مادن دی ها دا مادن دی او دا شیدې دا سرک دی دا سرک دی دا مال پرو دی دا ګور دا ټول دا بس دا دا شیدې دا پنجانی مال دی انت پاس چې معلومیږي دا بس دا ټول مادن دی ورور چې خدای دې وکړي چې 400 زره ټنه ستاسو په کاری اوس پاس ورخېږم همدغه دی مادن ته ورخېږو دا مال دی عبدالمنان وروره وګوره د خیره دا پر دی دا ټول خیره سره مادن دی دا لاسر دی سور بانجانی رنګ لري وګوره عبدالمنان وروره سور بانجانی رنګ دا به بیا لا رنګ لږ سپین کړی دی ډېر بهترین رنګ یې دی دغه مادن دی دا بسته غر دی انشاءالله شهر سونه په کار یې یا بسم الله 2023 کال د اتمې میاشتې 14 تاریخ دی که زما د دې موبایل ساعت پټې مې دا مادن دی عبدالمنان وروره دغه مادن دی دا سور بانجانی سر نه لاندې دا ټول دغه سرک دی